أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نقص عليك إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. زما عزتمندو حاضرینو، ما دا اللہ دے کتاب د 15 پاری د سورہ کہف یو دو آیاتونه ستاسو باندې تلاوت کړي. په دې سورۃ کې الله رب العزت یوسو واقعات زمون او استاسو دے برت پار ذکر کئی. او اصل وجہ د نزول د آیات دی سورۃ مبارکہ داوا چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نا یهودیانو یاد یهودو د شرارت د وجنا د مکی مشرکانو تپوس کړو. یهودیانو مشرکانو ته وی چې تاسو دا پیغمبر چې داوا کوي چې پیغمبر او زه نبی ندی اوسو خبرو پختنا او تپوس نه وکړي چې دا خبر علم او دا غي پته بغیر د نبی نه بل هیڅ نه. نو دغه يهود دا غي په شرارت باندې مشرکان راغلیو او د نبی عليه الصلاه والسلام نے تپوس کړو چې اصحاب کهف سوق. دویم تپوس ادا کړو چې حضرت ذوالقرنین رحمه الله سوق او هغه سفرونه کړیو د دنیا او دا هغه سفرونو حقیقت سو. دارنګي د روح بارکه تپوس کړو. دارنګي د موسی علیہ السلام یو علمی سفر کړو. داغ سفر بارکی تپوس کرو. نو نبی علیہ السلام نے چکل مشرکان و تپوسو کو نبی علیہ السلام ورتو فرمائل چه سبا بتا سلوا
خدا خبر چې د الله حبیب صلی الله علیه و آله وسلم کولا نو ذات نه هرشیو چې ان شاء الله سبا مشرکان د خپل سوالونو د جواب په انتظار او د الله حبیبم د وحی په انتظار چې جبرئیل امین علیہ السلام د الله د طرف نه براشي او مشرکانو چې د کومو سیزونو بارک پختنا او تپوس کړي داغي جواب بماته د برن راشي زودوی ته جواب ورک لیکن جبرئیل امین علیہ السلام رانه تر دې چې پدې کې پورا پینځل لسرز تیرش او چون کې مشرکان ته ویل شو چې سبب در توام نوې خاصن د الله د حبیب په سپرا پیغند کولې او سپکې سپوري ویلي او څومره تکلیف چین رسیدې شو د الله حبیب ته رسول نو دینه پس نور مخنداګان شروع کی او خلق لبیوی عوام ناپوه ته ګورم تاسو ته وی چل اعوذ بالله دا شاعر دے دروغجن دے مجنون دے لیونه نو تاسو نه منلا مونږ سره وعده کړی و چې ساری ودر توام او پینزل سره دې تیرې شو مونږ ته ولې دې کې الله رب العزت ګورم او تاسو ته پدا سي واقعاتو کې خی چې کله انبیاء علیهم السلام لوی امتحانات راشي او په دغه لوی امتحاناتو کې موږ او تاسو د پاره لوی عبرت وي یو موږ او تاسو له داخی چې نبی وای چې سبب در توام او بیا نبی الانبیاء د تمام انبیاء علیهم السلام سردار دی قوم توي امت توي سبب در توام او د سبا د حالاتنا رسول الله خبر لري د سبا د حالاتنا جناب نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم خبر لري د سبا په حالات باندې کوئی دوه سوګ دې صرف او صرف یو الله رب العزت زمونږ د عوامو د نجومیانو د کاهنانو د پندتانو بعض داسې وی چې هغه شرعي پیر نوي ساحر او جادوګر وي دوکباز وي او د خلکو د عقیده چې دا په غیب پوي نجومی پويږي پندت پويږي فال کتووال پويږي دارنګ فقیر او پیر شهدا مړاو ژوندۍ په غیب باندې پوهه ګرځي اعلان کې قران پاک موږ تاسو لدا خی چې د سبا په حالاتو هیڅ نه پوي او چې سید الکائنات صلی الله علیه و آله وسلم نه پويږي نو بل سوق دی چاو پوش دیو جنا الله رب العزت ذکر کړي د سوره لقمان په اخر کې پنځه سيزونه ذکر کړي چې د دې علم د الله سره خاص ته اگر چې مغیبات او غیب په دې پنځو کې بند لري پاغي کې او دا خبر امدا الله رب العزت ای کی دا فرمایلی الله وی وما تدری نفس ماذا تکسب غدا الله وی او نفس تدا پت نشتا چې دیو سبا سکئی د سبا لپاره سور پروګرامونه سړي جوړ کړی وي لیکن سبا چې راځي د دنیا نه رخصت شوی هغه پنځو سيزونو کې یو دا خبرم ده چې الله رب العزت د سوره لقمان په اخر کې وایي وما تدري نفس ماذا تكسب غدا هیڅ یو نفس ته پته نه لګي چې دیو سبا لسکي د سبا په حالاتو هیڅ یو نفس نه پوي او دا عالمان او طالبان په پويږي چې دې کې الله نفس نکره ذکر کړي او نفی په داخله کړي نو دی عموم فائدہ کړي کدا نفس د نبی وی ک نفس د ولی وی
کده مړی وی کده ژوندۍ وی کده انسان وی کده پیریان وی کده ملائکه وی وما تدری نفس ماذا تکسب غدا هیڅ یو نفس ته پته نه لګي چې سبب وس کوي کاغه نفس د نبی دې کده ولی دې کده مړی دې کده ژوندۍ بخاری شریف کی اور روایت راغله مشکات شریف هم جلد ثانی کی ذکر کړي وړي معشومان وی شعرونه وی چونکه نابالغ معشومان د شریع احکامات مکلف نه وی هغه اشعار او اشعارم زمو استاد د زمانه غونته اشعار نو هغه کې د بدر او د احد د شهدا او تعریفونه کول دا الله حبیب صلی الله علیه وسلم پروت ته خپل حجره مبارک کې او د معشومان او شعرونه اوري ناسا پی او نابالغ معشوم پکې وای وفینا نبی یعلم ما فی غد یو معشوم نابالغ وای مونږ کې دا سه پیغمبر دی چې د سبا په حالات کوهیږي معشوم لا پی شریع احکامات متوجی شوی ندی مکلفنا وګوره سید الکائنات چې د وړي معشومی جنۍ دخلین واوریدل چې وفینا نبی یعلم ما فی غد چې هغه معشوم وای چې مونږ پیغمبر د چې سبا په حال پويږي دا الله حبیب ورته وای دعی هذه اے بچے دا بفریز دا سے خبرې بنکې اے بچے دا سے مو آیا چې مونږ کې پیغمبر دیو د سبا په حالات پوي دعی هذه وقولی ما كنت تقولین دا سے بنوي او مخ کې کوم شعرونه چې وینو غوایا او دا سے بنوي چې مونږ کې پیغمبر دیو د سبا په حال پوي دا الله حبیب مشرکان ته ویلي چې زب سبا تاسو تاسو د سوالات او جوابات وام پنزل لسرزی وحیرانن او کله چې جبرئیل علیہ السلام راغی دا الله حبیب بے انتہا پریشانو تاسو خپل سوچ وکړئ چې دمر سید الکائنات عظیم شخصیت د مشرکانو ته وایي چې سبا بدر لوام او پنزل لسرزو پورې غو نو وای نو سحال نن چې یو شریف سره وعده وکړي او هغه وعده سبا پوره نه کی پاغه سور بوج دا الله حبیب بے انتہا پریشان جبرئیل امین علیہ السلام راغه ورته وی ګور دا مشرکان او خنداګان کولی تول راتره ورته وی دا الله حبیب زمستا پر اتلو باندې بار بار خوشاله غم وما نتنزل الا بامر ربک له ما بین ایدینا وما خلفنا وما بین ذلک وما کان ربک نسیا اے دا اللہ حبیب زمام زړه غواړي چې هر وخت ستا مجلس کې ناسوي همون زمکه ته بغیر د الله دی اجازت نه را کوزي دي نشو د دې الله په اختیار او علم کې دي هغه چې زمون نړوان دي هغه چې زمون نورستو دي هغه چې زمون ټولو اطراف ته دي او اے حبیب پریشان کیګما یو سورج کې امتحانن وਹੀ بند شوا وما کان ربک نسیا ستارب تا پریدینا تعالی پر خودو ولنه سو وشوچ یو سورج وਹੀ بند شو اور لمبنے پیغام دا اللہ دا طرف نے جبریل امین علیہ السلام سراڑی پینزل سرزی وحی نبن ورطوی ولا تقولن لشیئن انی فاعل ذالک غدا الا ان یشاء اللہ اے زما حبیب خبردار دیو شبارہ کے گوردہ سے انوے چھ سبابے کوم مگر دا اور سروایا کدا اللہ خوخشی ذکر ځنی وخت یاد ساتي نبی بویلی چې دا سه داغه بخخه
د ولی بخوخی د تمام انسانانو بخوخی او چې د الله خوخنی غکار نکیږي. الله وی وما تشاءون الا ان یشاء الله، تاسو د ټولو په خوخه یو کار نشي کیږي به هغه چې د الله خوخوي. د الله د حبیب دا مرضی او چې دا ټول خلق دی ایمان راړي، لیکن کېدل هغه څه چې صد الله فیصله. دا الله د حبیب د زړه تمنا او چې ابو طالب دی ایمان وروړي، لیکن کېدل هغه څه چې صد الله خوخو. لوی پیغمبران یو خبره غواړي، لیکن چې الله نه غواړي هغه نه کیږي. ابراهیم علیہ السلام واقعا مخکې جمعه کې اورېدلې و چې فرشتي ورته راغلي او د بچی زیره ورته ورکو. نو چې کله ابراهیم علیہ السلام په امن شو، ناغسلور فرشتو توي ما خطبكم ايها المرسلون، تاسو سحال له د سم مقصد د پار اسمان نظم کې را کوزي شوی. نبی ته دا پته نه لګي چې دا ملائک د کوم مقصد د پار راغلي. ناغسلور ملائک ورته وي مونږ د قوم لوط علیہ السلام د هلاکت د پار الله را لګي. والله دا قوم بم هلاک کړي، لاړ شي دا پینځه خارونه دی الټه کوي په او پلار کې زمان نبی ته د بچی زیره ورک. ابراهیم علیہ السلام له چې پته ولګی دا چې دا هم ملائک راغلي د قوم لوط د هلاکت او تباہی د پاره، د قوم لوط د هلاکت او تباہی د پاره. الله یجادلنا فی قوم لوط، ابراہیم علیہ السلام مون سره جګړه شروع کا، شفارسونه شروع کل پبارد قوم لوط علیہ السلام کی چې الله دای مهلاک وا مهلت ول ورکا. ابراہیم علیہ السلام غنتی عظیم شخصیت د یو قوم شفارس کړي، لیکن دا الله فیصله شوی چې نغر کوم به نو دا الله د طرف نه پیغام راځي. الله وی یا ابراهیم اعرض عن هذا انه قد جاء امر ربك وانهم آتيهم عذاب غیر مردود. اے زما ابراہیم علیہ السلام مخواړوا د دې قوم بارک شفارسونه مکوا، زما حکم دا عذاب راغله دای بغیر کوم. اگر ته تخلیل ما ته جاړي او فریاد کې خو زما حکم راغله دای پرېزم نه. نو کله د نبی او خبره خوخوي، لیکن چې دا الله خوخنی نو غسکی دا الله رب العزت زما عزت مند چې او شیخ خوخنی د تمام اولیاء او خوخی نو غنکی، د تمام اولیاء کرامو کو خوخوی او چې دا الله خوخنی ناغکار زما عزت مند کیږي. نو دا الله حبیب ته دمنه پیغام دار راغې چې حبیب دې او کار بارک بدا سنوي چې سبا وکوم مگر دا ور سره وای چې دا الله خوشي، ځکه د سبا په حال پویدو والا سوک لري هغه الله رب العزت. عالم الغیب د سبا په حالات او په پټو خبرو د زړه پر رازونو خبردار سوک لري الله رب العزت. دا زموږ مسلمانانو عقیده ده چې عالم الغیب په پټو وړو او سرګند خبردار هغه صرف او صرف الله رب العزت. کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته دروازې نه او پردې نه په لسنې ښکارش، پردې نه دروازې نه په لسنې ښکارش. دا الله مونږ او تاسو لخی چې عالم الغیب غیب دان په هر شي پویدو والا څوک دی الله رب العزت. بیا الله رب العزت دغه واقعیا ول ذکر کوم آیاتونه چې ما تاسو وړاندې ولستل. قران پاک یو حرف یو ټکی یو آیات د عبرت. اصحاب کهف یو سوز وانانو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نمخ کی امتونو کی تیر شو چې درس کې دا غي تفصیل لرلتیر رہے. هغه بادشاہ ظالمو، هغه بادشاہ کافرو مشرکو او هغه خپل کفری او شرکی عقیده ته قوم مجبور کول. دا ځوانان د دې په ذهن کې الله د بادشاہ د شرک او د کفر قباحت او نقصان او بدی واچول. علماء تفسیر لیکلي هغه بادشاہ به سالانه او میلا
او یو جشن او عرس به مناول او پای کې بخل کو داغا غبوتانو تسجدی کولی شرکونه وکړو دا خلق چې په خپل خوشحالو کیو نو دا اولیاء کرام اصحاب کهف یو راغه داسې د قوم ناپل خفقې ناس بیا بل راغه چې خلق له قتل نو غم خفقې ناس اوس رب العالمین دای په خپل قدرت کامل را جمع کړي دا جماعت د مسلمانانو چې جوړ شي جماعت د مجاهدین جوړ شي دا الله تقدیر کې لیکلي غیل اسباب جوړ شي الله تقدیر کې لیکلي غیل اسباب جوړ شي نو کله چې دا وو واړه راجم شول نو یو پکې ویره دا خلک خپل کارونو کې لګیا دي بوتانو ته سجدي کوي هغه ته نظرونه شکرانه پیش کوي او موږ او تاسو چې دلته پریشان ناست یو زموږ د دې الہدګۍ د جداوالی د پریشانی سے سبب خو بخا مخاوي وګوره ایمان او توحید ابتدا کې دا سه کمزوري وي چې د خپل عقیده اظهار مؤمنان یو بل تنشي کوي ابتدا کې دا الله د حبیب صلی الله علیه وسلم چې کله د ایمان دعوت پیش کو دا چا نشول ویلې چې مسلمان دا چا نشول ویلې چې مسلمان پټ پټ با پکورونو کې پټي طریقې سره دعوت د ایمان چلے دی غریبانانو یو بل نه پښتنه نشو کولای یو پکې زړه کلک بیا پکې آیا را پاسې چې ما باندې خود بادشاہ دا شرک او کفر بدلږي او د دې وجنه دی قوم نه جدا شوی بل را پاسې د غوي زمام دا نظریه نو دو واړو یو شانتی دی ایمان او د توحید خالص نظریه به چې سبا خو موږ د خپل پیغام د بادشاہ روان دی پیش کوو چې کیږي یادي وشي خو موږ به د خپل رب پیغام د الله د وحدانیت مسله د بادشاہ روان دی کوو نو دا وو والا راغلی قران پاک ذکر کوي او دا غدور د بادشاہ روان دی ودرې دي ځکه دی یو ظالم دی یو سرکشا دی یو بی دین روان دی حق مسله کول ډېر لوی جهاد حدیث پاک کې راځي نبی علیہ السلام یو حجۃ الوداع چې هغه ته حجۃ الاسلام وې دې کړي هغه ته حجۃ الوداع او حجۃ الاسلام وې نو جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله شیاطین وشتل یو صحابي د الله حبیب صلی الله علیه وسلم سرست ولاړو ورتوي قربان ای الجهاد افضل فجهادونو کې افضل ترین جهاد کم جهاد نبی علیہ السلام هغه ته جواب ورنکو بیا چې کله دویم شیطان د الله حبیب وشتو بیا غسائل او تپوس کو ان کې مخ ته شو وای دا الله حبیب قربان ای الجهاد افضل جهادونو خډیر دي خو غره جهاد پکې کم جهاد دا الله حبیب بیا جواب ورنکو پدریم ځل چې نبی علیہ السلام شیطان وشتو نو مسله دا چې دا ډومبني شیطانان په دل وشتل بهتر دي نبی علیہ السلام چې دریم شیطان وشتو نو رکاب کې خپه مبارکه کې خو په سورې دو او دغه وخت کې عین السائل هغه تپوس کو ان کې سش نا صحابي مخله شوی قربان زه ویته د بهترین او د افضل ترین جهاد باره کې تپوس کې وی او افضل الجهاد کلمت حق عند سلطان جائز د یو ظالم سرکش روان دی د الله او د رسول حق خبره کول دین لوی جهاد نشته دا اوس صحابه کهف کې لوی جهاد باندې عمل کوي د بادشاہ مخه تراله او د بادشاہ مخه تودریدل او پورا د خپل ایمان او د توحید اظهار قرآن پاک دا غي دو دریدو ذکر کوي الله وی انهم فتیه آمنوا بربهم وزدناهم هدى الله وی دا یو سوزوانانو پخپل رب ایمان روړو او ماد دوی آغا ہدایت و ایمان نور اللہ وی سیوا کړو الله وی ما ورته فضل مضبوط والے روسته اذ قاموا کله چې د بادشاہ مخ ته درېدل
فقالوا ربنا رب السماوات والارض، بادشاہ تو زمون رب زمون پالون کے اغا د اسمانونو د زمکو مالک دے، لن ندعو من دونه الہا، ہرگز چربم نرابلو من بغیر دی اللہ نا نور سوک معبودان و مددگاران، او کمونگ دا سوکل لقد قلنا اذن شططا، بے شک مونگ بکڑی پدغ وقت کی ڈیری زیادی خبریں۔ بادشاہ داسون کی دلیل خلق و اولاد نو ددی آپ لاران روغتل چستا سو بچو خدا سے خبر کرے او زدی قتلوم او یادی منی کہی، زدی قتلوم یادی دی حق د بیان نہ منع کر، دی پوشول چیا مونږ د پاره شهادت او قتل لے یا خپل ایمان پرې کړل، نو دای د هغه خپل ایمان د حفاظت د پاره خار پرې خو لاړو له تخته، او د بادشاہ نه د خار په خوا کې غر کې او غار او پاغي کې ورننه وته، پاغي کې ورننه وته، او رب العالمین په دی باندې خوب راوس، قران در تدام خی چې کله به د وخت بادشاہ او د غټول رعیت د سو کسانو د وجلو کوشش کوي، او چې زی پټ ساتم نو خوا کې ور سره پټ ساتل شي، دی دور کې ظالمان بوي دارنګي بی دینه بوي چې مون فلانه مجاهد قتلو فلانه قتلو، د چا نصیب کې چې شهادت یا بشهادت شي، وسوک چې الله ساتي نو د سره خوا کې به ساتي او سو کې من دې شي، ای پخار کې محفوظ ساتل او 309 کاله محفوظ ساتل، او هغه چا چې دی په ختموم هغه ختم شو، ورپسې پیړۍ ختم شوه لیکن هغه وکسان ختم نشو، دا همیشه لپاره قران یو تاریخ ذکر کړي، هر دور کې ظالم د داسې صحیح مسلمانان مبارک ویلي چې ختمو وي، فرعون علماء لیکلي، علماء تفسیر وی تقریبا 3 لاکھ نسیوا معشومان د بنی اسرائیل قتل کړو چې موسی علیہ السلام پیدا نشي، لیکن قرآن خو کی صحیح نه، موسی علیہ السلام پیدا شو او کمزه کې الله لوی د فرعون جوړی کې لوی مورته ورته ځل کې واچول چې را بچي کله یریږي نه خوشوده ورکوا او کله کې یریدي الله یو صندوق دو لرګي به جوړ کې دی دریاب له اور غرزوا، باقی ز پوښاو زما فیصله پوښ مورته وحی شو او دا مور لوی د ولایت خاوند او دا مسله چې جبرئیل امین علیہ السلام او ملائک بغیر د پیغمبرانو نه نور چاتم راځي، فرشتي ورته الله را لګلې وي چې دی بچی ته شوده ورکوا، خو چې کله یریږي کنه نو یو صندوق بوله جوړ کی او هغه کې به واچي، بس مورم چې کله یره به انتها درجه ته ورسېدا نو د لرګي صندوق کې جوړ کو موسی علیہ السلام هغه کې واچو، خزړې صبر نکول خور له ورته وی زدي صندوق له ګوره چې کم بل روان، او چې کله بچي صندوق تواشول دریاب له ور غرزولو نو زړه دومره درد وکړو چې قران کې الله وایي کما پرده پزړه نه وروسته ان قریب وي چې مور یو چغواله، لیکن الله وایي ما پزړه پرده وروسته خور اور پس اطلاع صندوق روان دي او د فرعون کورتا یو نهر تله وغیله صندوق لاړ، او د فرعون بیبي حضرت آسیہ رضی الله تعالی عنها هغه د خپل مرګرو سره خپل محل کې ناس کړه او هغه وینځوي صندوق وروړو به وی کلاو وینا، بیا به حضرت آسیہ وایي چې دي کې خو سمال او دولت واته تاسو واغوس پرې چې په خپل لاسه کلاو کې دي کې حضرت آسیہ رضی الله عنها هغه له موږ صندوق منتهي چې سر پورته کو حضرت موسی علیہ السلام په پروت، او قران پاک کې الله وایي والقیت علیک محبتا منی، الله وی اے زما موسی علیہ السلام ما تا کدا سے اثر چولیو چې شا بدر لو قتل زلبه پېړ هغه چې قتل نو داسې دې زړه کې مینا ورخه شو چې د بچی بلا سمینه
ناورتوی هل ادلکم علی اهل بیت یکفلونه لکم وهم له ناصحون وی یو داسې کور نه در تنخیم چې بچی پرورش وو کی او د د پاره به ډیر خیر خواهان وي وی خوي کړه مور لوي راش د موسی عليه السلام مور رااله مفسرین لیکلي چې موسی عليه السلام کا مور کله رااله نو موسی عليه السلام فرعون جولای کی غسته جاړي او کلا رہی دا هغه شخصیت ته چې لکونه معشومان د لاسونه راغ د وینو نډکو چې موسی علی السلام پیدا نشي لیکن هغه معشوم چې پیدا دین الله وی کلاره ویم کړ او چې موسی علیہ السلام مور لور او د مور بوی په لګي دنو جړای بس مور چې شودول واچول شو دی واغست او بیا د چا په کور کې لوي شو او د چا په خرچي لوي شو دا الله رب العزت مونږ او تاسو لخی دا د اصحاب کهف واقعام مونږ او تاسو له ایمان د ذکر او مسله چې دا غدور ظالم بادشاہ وای چې دا ټول به قتلوم لیکن الله د خار په خوا کې غر کې هغه محفوظ ساتي بادشاہ ختميږي نسل ختميږي درې پیړۍ ختميږي لیکن اصحاب کهف هغه شان ژوند دي مشرکان دا الله د حبیب پسې سسنو کړی لیکن الله چې خپل حبیب په غار ثور کې محفوظ ساتلو نو دا غيو اختچازار نکړي دا غيو اخت دا چازار نکړي دا قران پاک موږ تاسو لخی دا صحابه کهف ګور بیا په دی غار کې 309 کال الله ودکړي 309 کال الله ودکړي مړمنو ودو مړمنو قران سوئی قران پاک سوئی چې مړنو ودو او الله رب العزت وای ما د ملائکه په ذریعہ اړول راړو او خپل حبیب ته وای وتحسبهم ايقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوسيد الله وی حبیب کته په ورلی نو تاب ګمان کړي چې دا خو ویخنی عالم کی ودو او الله وی مونږه کله خي طرف تاړول کله مونږ طرف تاړول او دي کیو غډبو دی او اصحاب کهف نصوص په ساتل په شریعت کې درستی دموږه په شریعت کې درستی مثال په تور د سوکې د پارس پیره د ښکار سپید نو په شریعت کې درست دی یو هم د سوکې پنیت داسې ساتو لکه زموږ د مسلمانان دا خبر غلطه د سوکې سپې څنګه هغه دای چې مثال په تور ساکور دی سوکې د پاره د ساتلې فقها اجازه کړي په بند دروازه د کلاو کو د شپیا za आवाज مواز غپ مپکې تا د غل خبرې بیا چې سو خلک پاسی تا تړلې زموږ د خلک پښتانه د سوکې سپیس ته وای لار کې بناسي 24 غنټه نو زنانه تی پردې نشیتله چې تفقیر او مسکین تی کوسې نه نشی راتله دا الله حبیب فرمایلی دا چې سپېچ چاو ساتلو لکه راسنګ چې موږ نوم ورته د سوکې خې او رسو په خلق لزرر وای روزانه دا غدا عمل نامې نه 3 قیرات کمی 2 قیرات روزانه داغه په عمل نامه کې ستې 2 قیرات کمه راځي یو حدیث کې راغلی چې قیرات د احد د غر عمره ده اوس دا قیرات الله او الله رسول ته معلوم ده غتش په دې سپي ساتلو د خلکو خیره او هزار پریزا لکه سپي چې ګوسه کې ناشتي او سوق په دغه کې خامخاړه نه هزار روزي کې نه روزي زنانه په تکلیف کې فقیر په تکلیف کې معصوم تی جمعات نه نشیتله د ډېرو خلکو سپي چې خلک وختي جمعات لراغې د لاسه نشرات کوي ندیو دای کیو شپن کې واغه سره سپېمو هغه ډېر داس پیو شړلو خدای واپس کېدنه نو الله وی وکلبهم باسط ذرائه بالوسط هغه سپی د غار په درشل کې د خپو د پاسه سریخه او دغه شان پروت او دای چې الله ذکر کوي د سپېم ور سره ذکر کوي دا عوامو مسله بعض نور علماء منقول وا چې وای دا به جنت لذي خدای بارکه د قران او سنت سو حکم نه راغلی او دغه لګوا چې د نیکانو صحبت اختیار کړي نو چې نیکان یادېږي نو د مور سره یادېږي
اللہ وی ویقولون ثلاثۃ رابعهم کلبهم ویقولون خمسۃ سادسهم کلبهم. اللہ وی سو کوئی چدریون سلورم اسپیرے، سو کوئی پینزون شپگم اسپیرے. نو د دې هغه تعداد چې ذکر کیږي نو الله په خپل کتاب عظیم کې ور سره د سپي ذکر کوي. دا 309 کال په دې غار کې سو دا الله رب العزت ذکر 309 کال پس الله را بیدار کړ. اللہ قرآن پاک کی وئی وَكَذَلِكَ بَعَثْنَاهُمْ لِيَتَسَاءَلُوا بَيْنَهُمْ. اللہ وئی دارنگی میں 309 کال پس دا اولیاء کرام د خوب نرا بیدار کل دیر پارشی او بلن پختنو کی. قرآن خبر دا سے قصہ کہانی نہ. قال قائل منهم كم لبستم. یو پد اولیاء کرام کے نور توئی سمر وهم تیر کڑے. ناغ نور اولیاء ورته جواب ورکئی وی لبسنا یوما او بعض یوم. مونږ چې دا ظالم بادشاہ ندی غار کی پټ شویو یو رز شوا یا سلګی صد ورزی. خبر نے خیال رسی اوس چې وای جفلانی دې کې بای پیر دې او چان چې سشي روکشي نو هغه ته پته نو کې ښکاری نو کنه تورې باز خلق کنا سو کوئی فلانی دې کې د کوډي روباسي. اکثر زموږ د خلق داسي وی چې پالګورو ته سخی لاس ورته کوئی چې زمان نصیب او قسمت معلوم کا. په مختلفو غندو عقایدو کې مونږاخته یو لیکن قرآنی اولیاء دی او صاحب کرامت دی. دا اولیاء و کرامت سره دا اولیاء و کرامت حق دے. دا غیر چسو کے انکار کئی غبیدی نہ. دا اولیاء حق دی کرامت حق دے. دا صاحب کرامت اولیاء دی. 309 کالے پغار کی تیر کڑی او یو رز متیرکا یا بازی صدورزنا. معلوم داشوا چمون خود مرگ نفس او په ژوندون اولیاء کرام توای چې په غیب پوي اولیاء چې ودی نوم پته ورته لګي. اولیاء کرام چې سوي ودی نو پته ورته لګي. کله چې سو کو دي شنو هغه ته سره دي پته ورته لګي. انبیاء علیهم السلام باندې بعض اوقاتو کې خوب راغله خوب کې پته نه لګي دي. بخاری شریف روایت ته او سفر کې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم روانو نو ډېر صحابه کرام ستړي شو. بای صحابه کرام د شپې په آخر کې وي چې دې ته تعریس وي. پاروي کې د مسافر د شپې په آخر کې د سورلو نه کوزیدل او د کېدو ته تعریس وي. ویلا الله حبیب کی اجازه تو کوي ستړي شوی. نبی رسول سلام ورته وی چې مزنب پاتش ستړي او کو د شو وخت لګره. نو حضرت بلال رضی الله عنه زو سو کوي. بلال رضی الله عنه زو سو کوي. بس نبی علیہ الصلوۃ والسلام او صحابہ کرام ودش. بلال رضی اللہ تعالی عنہ تہجد کول او چې کله په تهجد استل شو نو دوخ هغه پالان راواغستو او شا طرف له تکیا کو او دا سے نور خاطه طرف له مخ چې سبا رو کې نظم اذان کو او دا رسول الله مؤذن. بس هغه مودش تکیه والے و بلال رضی اللہ عنہ مودش. سبا رو خطو نور رو خطو د نور په ګرمۍ او رڼا سید الکائنات د خوب را پاسه او حضرت بلال رضی اللہ عنہ تو اذا سدی وکړ اور تو اذا الله حبیبا اغه ذات چې تاسو نه روحونه غستیو اغه ذات زمانه روح واغست او الله حبیب حکم کوئی دی نه لري کیږي. صحابه کرام زر زر سامانونه وتړل او چې لګ مخ کې لاړ له مز جائز شو نو اذان شو اقامت یو کو سنت یو کل او جمع یو ک. د سبا د مز بارک را مسله دا که چانه قضا شي د داسې عذر د وجنا او ګڼ مرګري جمع کول شي او که یوازې وي او د زوال لمخ کې مخ کې قضا را ګرځي نو سنت به مور سره کې او فرض بم کې سنت به مور سره کې او فرض بم کې دا الله حبیب ته خوب کې پته ولګي. نو دا درته قران پاک دا خی
چې عالم الغیب صرف او صرف څوک دی یو الله رب العزت چې زموږ استاد زما عزتمند د الله په ذات عالیه باندې عقیده وي خپل اعمال موږ تاسو د قران او سنت مطابق کو ځان کې عاجزی او تواضع پیدا کو دارنګ موږ تاسو ګورو چې څومره الحمدلله ګورا دا الله احسان دی چې څومره وخت موږ تاسو د مسلمان په کور کې پیدا کیو یعنی دا چاته یاد نه چې کوم نکنا اسلام راغله نو الحمدلله موږ د اسلام د حلال او حرام نه خبرې کدا څوک څه چاوي ز په دې نه پويګم چې دا حرام نه دی او دا حلال نه خاوبت پیجنو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت او صورت پیجنو صرف موږ او تاسو چې بزان رحم کو او د خپل گریوان کې وګورو چې دا زکم کاروبار کوم زما څنګه شکل له زما څنګه اخلاق دي زما د گاونډیانو د والدینو د رشتہ دارو سره څنګه سلوک دی آیا دیوانه په قبر کې ز کامیاب شمو کنه نو کو پدی موږ او تاسو پدی شکل نه کامیابیږو پدی اخلاق نه کامیابیږو نو موږ او تاسو له فزان رحم پکار دي چې د مرګ نه مخکې دا خپل اخلاق د شریعت مطابق کو خپل معاملات د شریعت مطابق کو توبه او باسو او رب العالمین د خپل بندگانو توبه هر وخت کوي هر وخت د خپل بندگانو توبه قبلې او کوم او تاسو توبه وستا ور راسم رب حالی نن تاسو ګورئ نن دنیا کې د مسلمان څه حال تاسو ګورئ د فلسطین مسلمانانو لوګورئ د څه حال هر ځای کې د مسلمان حال لوګورئ نن بے انتها د پریشانای حال نن مسلمان یو راټولی کی چې چا کې خې ایمان ده او هغه سکی موږ او تاسو تماشا کو او هغه قتلی او هغه شهید کی نور د اسلام پورې تاسو ګورئ سور خنداګان شروع دی وخت کې کوم او تاسو توبه ونستا نو دا عذاب په موږ او تاسو نورم سیوا کی او کوم او تاسو توبه وستا نو دا الله رحم او کرم بوشي او موږ او تاسو به الله د ظالمانو حکمرانانو نخلاص قران او سنت د ژوندۍ پوره ترتیب خوله وای چې کله د امت دی او ظالم او د بيدین حکمران سره د مقابله وسنشته نو سبق کوي کله وسته خو مسلمان لاس کې اسلحه راغسته او نن یقینا امت بے وسره حضرت موسی علیہ السلام ته قوم راغله بنی اسرائیل چې موږ فرعون نه تنګیو ورلوي تلا پیدا نوي چې زموږ بچي قتلول او چې ته پیدا شنو موږ زموږ بچي قتلې هغه چون کې لوی قوت والو د موسی علیہ السلام ظاهری داغه سره د مقابله وسنو نو قوم ته سوې وی تاسو منځونو ته زور ور کوي توبه واسه موږ تاسو یو طرف لوایو چې ظالم دی او داغه نه تنګ او بل طرف له هر سړی په خپل وس پړ سمره چې زمون کیږي نو بي دینی کو سوره چې زمون کیږي بي دینی کو نو داسې حال کې زمون او تاسو حال رس تر رز نورم سکی بدحالی برادي چې موږ تاسو توبه وباسو هر سړی خپل گریوان کې وګوري او اخلاص سره الله طرف ته توجه کی الله به موږ تاسو حال درست کی رحم بو کی او د دې ظالمانو موږ تاسو خلاص کی ورنه کدا سړي نګور په مسلمانانو روز مکدا سي تنګيږي چې جمعات کی سوکنه پریزي په مدرسه کې سوکنه پریزي سبب پکور کی مز نشي کوله سبب پکور کی سن نشي کوله مز بنشي کوله ډېر زيونو کې تاسو کتري اسلامي ملکونو لیکن پازان پابندی دا ډېر زيونو کې داسره چلته ګيري پر خودو باندې پابندی دا تاسو ګورئ مصر څومره مشهور اسلامي ملک علماء لیکلي ټول نمخ کی مدرسه په مصر کې جوړه و دا جامع ازهر نن تقریبا 1200 کال مخ کی مدرسه لیکن نن هغه کی پګیره پابندی دا هغه کی پګیره پابندی دا هغه مدرسونه د حکومت په زور باندې کالجونو ترتیب جوړې تبلیغ والو دوستان نه تاسو کوي دا خدا سو پر خپل ملک عوام او علما ګوري چې غید سنت طریقې مطابق ګیری وي دا سي مدرسو سره کار کړي چې ګیره ني او په مدرسې کې مدرس وي حدیث خي او سیګریټس کی پیږي په خبره وای دا حکومت هم کوشش دا کوي چې مدرسو سره داسې وکړي زموږ استاد بغیر د الله نه د توبې ګره بل لار نشته کوم او تاسو توبه ونستا الله طرف ته متوجی نشو او نوافل متمزور ورنکو نظم او استاد د مدرسو جماعت سره دا کار جوړي تاسو ګورئ نه د اسلامي ملک دا یو ورځ نه بل ورځ ته حالات څومره بدلی
دا مسلمانان سور خفوی بابری مسجد شهید تاسو د خپل په خبر کې وګورئ یو ځل یو جمعه تستر کې برکې نو علماء را پاغه بچ ابل ولړول چې بیا ولوي ولې ولړول دا مونږ نوې جوړو نو تاسو ته قتل حکومت چې نوې جمعه ته جوړ کړي په دې طریقې ورو جمعهونه درته څه کوي دا جمعهونه درته ختمي دا مدرسې درته ختمي اوس دی وخت مونږ او تاسو له څه کار دي الله بدلېګا دی وخت مونږ او تاسو له توبه استل پکار او کچا توبه نستا او دا عذاب راغې نو آئنده نسل چې څومره کافر کیږي او به حرمتی کیږي دا مسلمان باندې کافر سره په میدان د محشر کې سي هغه کې وای سره ولاړی چې الله ته توبه نو باسي او دیو سړی د ظلمونو او د ګناہوں د وجه عذاب راځي نو دا مسله چې سبب دې نه پوښتنه کی وای د چا د ګناه د وجه چې باران بند شو او څومره خلکو له دې قحط د وجه تکلیفي دغه سړی به غریوان یو دغه مخلوق به پرز قیامت لاس چې موږ تاسو توبه واسو او الله طرف ته زما عزت مند توجه کو الہ العالمین دې موږ دې ظالمانو حکمرانانو نه خپل رحم او کرم باندې اخلاص دغه د عرب او د مسلمانانو مجاهدین دین ته الله په امن او امان کی الہ العالمین دا غلط حکمرانان امریکا روس هندوان اسرائیل د دې چې څوک په ست طریقې سره معاونت کوي الہ العالمین په خپل قهر او غضب باندې هلاک او تباہ کی یا الله تمام امت مسلمه ته صحیح توبې توفیق ورکړي الله زموږ د حیا او د پردې د جماعتونو د مدرسو د تمام مسلمانۍ الہ العالمین ته حفاظت وکړي یا الہ العالمین مسلمانانو په منځ کې اتفاق او اتحاد راولي او څه پریشانی او تکالیف دي الہ العالمین غټول ختم کړي وصلی الله تعالی علی خیر خلق الله توحید سنت 61 این خوشبو ہاؤس مدینہ مسجد جہانگیرہ دکان نمبر 2 سردار علی اطہر فروش زمونږ دکان دویمه پتا واحد گل اسلامی کیسٹ سنٹر کراچی کیماڑی